چې کله مصر ته راورسېدی په دې وخت کې له ده سره سارا رضی الله عنها دا د کور والا ده. اوله کور والا یې سارا ده او دویمه کور والا یې هاجره رضی الله عنها ده. حضرت سارا چې کله مصر ته راورسېدله د مصر د بادشاه یو ډېر بد عادت و. هغه به هغه زنانه نه پرېښوله چې له چا سره نکاح تړلې وه. د نکاح زنانه چې به کله د ده خوښه سوله هغه به د ځان دپاره راغوښتله، هغه بیا خپل سړي ته نه ور پرېښوله. الله اکبر. اوس د عزت مسله راله، د غیرت مسله راله چې کله مصر ته رالی حضرت سارا رضی الله عنها ته الله تعالی ډېر حسن، ډېر جمال او ډېر ښایست ورکړی و. چې کله د مصر پوجانو دا ولیدله فورا یې باچا ته حال ورسوئ چې یو کس راغلی ده او له ده سره داسې زنانه ده. ابراهیم علیه السلام د دې باچا په عادت باندې خبر و. د خپلې کوروالا ته وایي سارا رضی الله عنها ته که چیرې دوی له تا څخه پوښتنه وکړه چې ابراهیم ستا څه کیږي، ته به ورته وایې چې دا زما ورور دی او زه د ده خور یم، ځکه دیني خو دوی ورور و خور سره بلل کیږي. په دین او په اسلام باندې خو دوی خور ورور دي. ولې که چیرې ته دا خبره ورته وکړې چې زه د ابراهیم کور والا یم، د دې ظالم بادشاه دا عادت دی چې هغه زنانې له خلکو څخه بیایي، بیا به ما قتل کړي او تا به له ما څخه بوځي. کله چې پوجانو له دې څخه پوښتنه وکړه سارا رضی الله عنها ته فرمایي ته د ابراهیم څه کیږي؟ سارا ورته فرمایي چې زه د ده خور یم. لیکن له هغه باوجوده دې پوجانو و بادشاه ته وویل، د مصر و بادشاه ته وایي چې دا ډېره ښایسته زنانه ده، دا موږ په بل چا باندې نه ده پیرزو، دا موږ ستا دپاره راولو. ګوره دا د الله تعالی خلیل دی، د الله تعالی دوست دی. دومره سخت امتحانونه باندې راځي. الله تعالی د ده په نسل کې رسول الله پیدا کړی دی. د نبوت رشته بیا له ده له نسل څخه را روانه چې په هغه نسل کې بیا الله تعالی 4,000 کاله بعد محمد رسول الله پیدا کړی. نو کله چې سارا رضی الله عنها باچا ور وغوښتله او باچا د دې اراده وکړه چې دې ته لاس ور واچوي، چې کله باچا د مصر باچا و دې ته لاس نږدې کوي هغه لاس یې شل سو. باچا حیران سو، دې ته وایي زه به په آینده کې داسې نه کوم، ته ما ته دعا وکړه چې الله تعالی زما لاس را جوړ کړي. دې بیا دعا ورته وکړه، د باچا لاس جوړ سو. یو څه وخت باندې تیر سو، بیا دغه باچا اراده د دې وکړه چې و دې ته لاس ور واچوي، د دې عزت لوټ کړي، د دې بې عزتي وکړي. دویم وار چې کله اراده وکړه بیا الله تعالی د ده لاس ور شل کو. بیا یې حضرت سارا رضی الله عنها ته وویل چې زه به داسې نه کوم، ته دې وارې ما ته دعا وکړه چې الله تعالی ما جوړ کړي. هغې بیا دعا ورته وکړه، الله تعالی بیا د ده لاس جوړ کړي. لیکن دومره ظالم بادشاه دی، په 2 وارې مې عبرت نه واخیستی، 3 وارې بیا و دې ته لاس ورچوي، الله تعالی یې 3 وارې بیا لاس شل کو. حدیث مبارکه کې راځي چې ابراهیم علیه السلام ته الله تعالی دومره جرأت ورکړی و، د ده د غیرت دا تقاضا وله چې په هغه وخت دی په لمانځه باندې ودرېدی. الله تعالی د ده و د زنانې په مابینځ کې چې څومره فاصله وه، څومره غرونه، څومره شلې، څومره دیوالونه، الله تعالی دا ټول لرې کړو. برای راست دی خپله زنانه ویني چې د باچا سره په څنګه رقم باندې امتحان شروع دی. 3 وارې چې لاس ورچي هغه لاس بیا شل سو. بادشاه بیا ورته وایي چې ای سارا زما دې قسم په رب باندې وي چې په آینده کې به زه تا ته لاس نه اچوم، دا یو وارې ما ته چانس راکړه، ما ته دعا وکړه چې الله تعالی زما لاس جوړ کړي. حضرت سارا بیا دعا ورته وکړله، د باچا لاس جوړ سو او دې ته اجازه ورکړه چې ځه ولاړه سه. پوجان یې راوغوښتل، ورسئ دا تر خپله ځایه پورې ورسوئ، دا تاسو ما ته انسان راوستی ده کوم پیری راوستی ده. او د دې په تحفه کې بیا څه ورکوي؟ هغه باچا هم په دې باندې پوه سو چې دا له یو څه څخه خالي نه ده. خپله لور هاجره رضی الله عنها یې په تحفه کې ودې ته ورکړله. ګوره حضرت هاجره دا د بادشاه د کور ده، د بادشاه لور ده، د دې امتحان بیا ګورئ چې څنګه امتحان باندې راځي. کله چې دا په تحفه کې ورکړه ودې ته، حضرت سارا او هاجره دواړه رالو ابراهیم علیه السلام. ابراهیم ته خو الله تعالی دا ټولې لارې ښکاره کړي، هغه د دې امتحان یې هم لیدلی و. نو حضرت سارا رضی الله عنها دغه حضرت هاجره و ابراهیم علیه السلام ته په تحفه کې په نکاح باندې ورکړه.
نو د ده دوې کور والا شولې. په دې وخت کې د ده عمر 80 کاله ته رسېدلی ده. ګوره ډېر عمر ده. نو چې کله د ده کوروالا دوې شولې، یوه حضرت سارا او بله حضرت هاجره. له حضرت سارا څخه الله تعالی و ده ته اولاد نه ورکړی. چې کله د حضرت هاجرې رضی الله عنها زوی پیدا سو، اسماعیل علیه السلام،